د افغان حکومت له خوا د نړیوالو ترهګرو په ملاتړ د پاکستان تورنیدل. په نږدې ورځو کې په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې د راتلونکي 15 کلن حضور د اعلان احتمال. او د اټومي انرژۍ نړیواله اداره د ایران د محکومیت پریکړه ځنډوي. دا کابل نیوز درنولډونکو سلام. زموږ د دې ساعت خبری سرویس ته خراغلاست. نن د شنبه د روان مریض کال د خبرګولي میاشتې 14 نیټه ده چې د میلادي کال د جون له 3 نیټې سره سمون لري. په مکړې بشپړ خبرونو ته وایانده شاهین نیمګړې. د پکتیا په څمکنې ولسوالۍ کې د ځانمرګ برید له امله یو سیمه ییز پولیس، یو امریکایي پوځي په ګډون 15 تنه زده کوونکي او 2 ښاریان وژل شوي دي. د څمکنې ولسوالۍ په برید کې 14 افغانان ټپیان شوي چې زده کوونکي او ښاریان هم پکې دي او 15 امریکایي سرتیري هم ټپیان شوي دي. په پکتیا کې د کابل نیوز خبریال حقمل مسعودزی د پیښې سیمه ته ورغلی چې بشپړ جزئیات به وړاندې کړي. د پښتو ورته د څمکنه ولسوالۍ ولسوال سلیم محمد احساس وای چې په دغه ځانمر کې برید کې وټنه عامګړیا یو محلي پولیس او اندرنګ یو بهرنی سرتیر وژل شوی دی او 14 تنه نور ټپیان دي. په دې وژل شوی کې 15 تنه یې ښوونځي زده کوونکي دي. پر افغان خاوره د پاکستان لوري راکټي برودونه د نړیوالو ترهګرو ملاتړ دی. د کورنۍ چار وزارت وایي په افغانستان کې د بې ثباتۍ او جګړو یو مهم لامل د پاکستان لاسوهنې دي چې غواړي په دې ډول خپلې ګټې خوندي کړي. بلخوا ایساف وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ شته ستونزې باید د امریکا په منځګړیتوب له ډیپلوماتیکو لارو اوارې شي. د هیواد په سرحدي ولایتونو د راکټي بریدونو په تړاو هغه هیواد ته د چارواکو له سفر او په دې برخه کې له ډیپلوماټیکو هڅو سره سره لا هم د کونړ پر یو شمېر سیمو د پاکستان راکټي بریدونه دوام لري. د خاص کونړ پر ولسوالۍ د پاکستان له لوري د تازه راکټي بریدونو له امله د دې ولسوالۍ د ځنګل یوې برخې هم ورخستی او لیکي چې ډیری ونې هم پکې سوځېدلې دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي پر افغان خاوره د پاکستان د راکټي بریدونو ترسره کیدل د نړیوالو منل شوو نورمونو خلاف کار او د نړیوالې ترهګرۍ د ملاتړ معنا لري. وزارت امور داخله یک بار دیگر پرتاب راکت های نظامیان پاکستانی که هیچ فرقی با حملات تروریستی ندارند و در تبانی با حملات گروه تروریستی طالبان و حقانی صورت میگیرد که باعث تلفات و حتی حریق جنگلات سبز در ولایت کنر شده به شدت محکوم نموده و این عمل کشور پاکستان را نقض آشکار از تمام قوانین بین المللی دانسته و شورای امنیت سازمان ملل متحد جدی تقاضا می نماید تا به این موضوع رسیدگی صورت بگیرد. د کورنۍ چارو وزارت په وینا په افغانستان کې د شته امنیتی پیښو تر شا د پاکستان لاس دی او دغه هیواد د افغانستان په نام نه کې خپلې ګټې خوندي کړې دي. په ورته مهال ایساف وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ شته ناخوالې باید د امریکا په منځګړیتوب له ډیپلوماټیکو لارو چارو حل شي. بلخوا د ایساف ویانوایي په افغانستان کې لا هم 40% سیمې تر سخت امنیتي ګواښونو لاندې دي چې یوازینی حل لارې له پاکستان سره د ډیپلوماټیکو اړیکو نشتون دی. لا هم د افغانستان 40% خاوره تر سخت امنیتي ننګونو لاندې ده. دا په دې معنی ده چې د افغانستان 80% سیمو خلک لا هم د سولې غوښتونکي دي. په افغانستان کې د شته ننګونو د له منځه وړلو لپاره پاکستان او افغانستان دواړه باید د امریکا په منځګړیتوب د ډیپلوماتیکو حل لارو په لټه کې شي. پر افغان خاوره د پاکستان د وخت نا وخته توغندیزو بریدونو موده د کال اوړي خو ناټو او ایساف چې ځانونه د افغانستان ستر متحدین بولي لا تر اوسه په دې برخه کې د کابل لاسنیوی نه دی کړی. بل پلو پاکستان د حکیم الله مسید له ډلې سره په خبرو اترو کې د افغان طالبانو د روحاني مشر ملا محمد عمر مرسته غواړي. مولانا فضل الرحمن سمیع الحق او د پاکستان د علماو شورا رئیس طاهر اشرفي درې هغه کسان دي چې په همدې موخه په راتلونکو 4 ورځو کې قطر ته ځي. دغه سفر د پاکستان د راتلونکي لومړي وزیر نواز شریف، جماعت اسلامي او عمران خان په ملاتړ کیږي. له پاکستاني طالبانو سره د اسلام آباد په لیدونکو خبرې ترې د ولی الرحمن مسید په وژل کېدو ټاکنې شوې دي.
په وزیرستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو په بریتونو کې د پاکستانی طالبانو د چیکپوري عملیاتي قومندان ولی الرحمن مسید وژل کېدو د اسلام آباد د سولې خبرې اترې له خنډ سره مخ کړي دي. طالبان اوس د دویم پلان په نامه د یوې نوې طرحې له مخې په دې لټه دي چې له پاکستاني طالبانو سره په خبرو اترو کې د ملا محمد عمر پښه هم ور وغځوي. ملا محمد عمر چې ویل کېږي له پاکستان نه ناراضه دی پر پاکستاني طالبانو خورا اغېز او نفوذ لري. د اسلام آباد د دویم پلان نوې طرحه د دغه هیواد درې مذهبي مشران مولانا فضل الرحمن، مولوي سمیع الحق او د دغه هیواد د علماو شورا رئیس طاهر اشرفي پر مخ وړي. د جمعیت علمای اسلام د دوه خاخو مشران مولانا فضل الرحمن او سمیع الحق او د پاکستان د عالمانو شورا رئیس طاهر اشرفي پر اتلونکو څو ورځو کې قطر هیواد ته ځي او غواړي د غلطه د قطر دفتر له مسؤولانو سره په دې خبره وکړي چې ملا محمد عمر له پاکستان سره د حاکم الله مسید د ډلې په پخلاینه کې مرسته وکړي. د پاکستان راتلونکي لومړي وزیر نواز شریف د جماعت اسلامي او تحریک انصاف مشرانو منور حسن او عمران خان هم له دې سفر ملاتړ کړی دی. لدی مخکې د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ یو بل پلاوی هم قطر ته په همدې موخه تللی و خو طالبانو له دغه پلاوي سره هر راز لیده کاته رد کړي دي. دا چارو شنونکي وایي پاکستان د ملا محمد عمر په مشرۍ طالبانو کې خپل نفوذ له لاسه ورکړی او افغان حکومت او د نړیوالې ټولنې دا هڅې چې افغان سوله د پاکستان له لور پرته ناشونې ده په لوی لاس اسلام آباد ته په افغانستان کې د مداخلې فرصت ورکوي. پاکستانی طالبانو ډلې دي چې هغه خپل موقف حتی دوه درې ورځې مخکې د ولی الرحمان په وژنې سره د پاکستان حکومت سره مقاطعه وکړه. یو بل د حقانی نیټورک دی، بل د کوټې شورا دی، بل دور مخالفین دي، بل حزب اسلامي دی. نو زه په دې باندې متعقد یم چې پاکستان هغه رول چې مونږ د هغوی د توقع لرو په اوسني شرایطو کې دا نشي کولای چې هغه رول ولوبوي. زمونږ توقعات یا زمونږ د بعضې حلقاتو توقعات د پاکستان د حکومت نه ډېر دی. مولانا فضل الرحمن د طالبانو د جیکپوري قومندان ولی الرحمن مسید له وژل کېدو مخکې د سولې یوه داسې طرحه وړاندې کړې وه چې یوه 1200 کسیزه قومي جرګه به پرې کار کوي. خو ویل کېږي چې امریکا د بی پیلوټ الوتکې له برید وروسته له حکیم الله مسید نه د اسلام آباد ټولې هیلې شلیدلې دي. نړیواله ټولنه به له 2014 کال وروسته هم تر 500 نورو کلونو پورې د افغانانو تر څنګ پاتې شي. ډاکټر اشرف غنی احمدزی چې د نړۍ د دویم متفکر په توګه پیژندل شوی په همدې مناسبت جوړه شوې نمانځغونډه کې اعلان وکړ چې ډېر ژر به نړیواله ټولنه په ډاګه کړي چې تر 500 نورو کلونو پورې هم په افغانستان کې پاتې کیږي. احمدزی پر خپل وخت د ټاکنو په ترسره کېدو او د افغانستان د ملي ګټو مطابق ملي اجماع او د افغانانو پر منسجم کېدو ټینګار وکړ. ډاکټر اشرف غنی احمدزی چې دمګړی له بهرنۍ اوسواکونو څخه افغان هغو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک د تنظیم مسؤلیت پر غاړه لري د نړۍ د سلو متفکرینو له ډلې څخه دویم ځای ترلاسه کړی دی. احمدزی خپله بریا د افغانستان په ملت پورې اړونده بولي او په هیواد کې د ملي وحدت پر تامین ټینګار کوي. د امنیتي مسؤلیتونو د لیک د کمیسیون مشر وایي چې نړیواله ټولنه به له 2014 کال وروسته هم د افغانانو تر څنګ پاتې شي او دغه تصمیم به ډېر ژر د دوی لخوا اعلان شي. خبره فصل دی نه دیالسو درې نویم کې نه ده، دیالسو اته نویم کې ده. په څو ورځو کې به تاسې واورئ چې دنیا په ټینګ مرستې سره 15 کاله نور راسره درېږي. مدت فرق ورکړه، ستونزې ډېرې دي. عرض می چه ده ستونز تحلیل که ده افغان رو لره ای افغان وطن تیک مینان ورکی چه ده وطن بطلی. احمدزی سره لدی چې په هیواد کې امنیتی ستونزې منی له 2014 کال وروسته حالت په اړه د بهرنیانو تبلیغات بی ځایه بولی. د نړۍ دغه دویم متفکر د ثبات او ملي یووالي د ټینګښت تر څنګ په سیاسي، اقتصادي، تخنیکي او د مفکوري او فرهنګ په برخو کې د ملي اجماع د رامنځته کولو وړاندیز کوي. الور برخې د اجماع اول سیاسي اجماع. سیاسي اجماع اساس څه ده؟ ملي ګټې واضح کړي، هغه څوک چې له ملي ګټو نه وځي ورسره سمه معامله وکړي. هغه ملت چې د خپل ملي
ګټو تصویر نه لري او ورباندې اجماع نه لري د لورو د نورو د لاسه لګرځي. هیڅ افغان ته د خارجي جاسوس مه وایي. راسته یې په اجماع باندې چې یو کور ده، یو افغانستان ده او یو ملي وحدت ده او ټول د قانون په چوکاټ کې مساوي. ډاکټر اشرف غنی احمدزی د هیواد په چارو کې د ځوانانو رول مهم بولي او وایي چې په هیواد کې د سیاسي واک د لیږد لپاره باید راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې په رڼا او سراسري توګه ترسره شي. د لوړو زده کړو وزیر په کابل پوهنتون کې وروستي تحرکات د بهرنیانو دسیسې بولي. عبیدالله عبید وایي داسې شواهد یې ترلاسه کړي چې یو شمېر کړیو د اوسنیو معترضو او پخوانیو اعتصاب کوونکو محصلانو د تحریک کولو لپاره هلې ځلې کړي دي. نوموړي که څه هم د پوهنتون د مسلې وروستۍ حل لاره اعلان نه کړه، خو د بیا ځل لپاره وویل چې د اجتماعي علومو پوهنځي استادان له دندو نه دي ګوښه شوي. په کابل پوهنتون کې د یو شمېر استادانو د ګوښه کولو مسلې د پوهنتون پر درسي سیستم سیوری غورځولی او په غبرګون کې په زیات شمېر محصلان او استادان ټولګیو ته نه حاضرېږي. د معترضو استادانو او محصلانو وروستۍ نیوکه دا ده چې د لوړو زده کړو وزیر د یو شمېر له بهره حمایه کېدونکو کسانو په خوښه څو تنه استادان له دندو ګوښه کړي، نو د دغې مسلې پر سر باید د لوړو زده کړو وزیر هم له دندې ګوښه شي. خو عبیدالله عبید د دوشنبه په ورځ په یوه خبري غونډه کې اعلان وکړ چې د پوهنتون د مسلې په تړاو وروستۍ پریکړه غلطه تعبیر شوې او استادان نه دي ګوښه شوي. متاسفانه یک مسلې کې از طریق بعضی از رسانه ها به نشر رسید و باعث مخشوش شدن اذهان عامه شد اوی بود که اعلان کردند که برکناری و یا انفکاک دو تن استاد در پوهنتون در حالی که اصلا قضیه اینطور نبود و ای صحت نداشت. له هغه وروسته چې یو شمېر معترضو استادانو او محصلانو د لوړو زده کړو وزیر د ګوښه کېدو غوښتنه وکړه، نوموړي له همدې غوښتنې یوه ورځ وروسته اعلان وکړ چې د کابل پوهنتون د وروستیو مسایلو په قضیه کې بهرنۍ کړۍ لاس لري. بعضې شواهد را به ما رسیده که او را سرش کار میکنیم و بازم به شورای علمی پوهنتون میسپاریم که بعضی از اساتید کسایی که در اعتصاب قبلی بسر می بردن اونا را هم باعث تحریکشان می شدن و آل در جمع متعارضین هم اونا اعتراض دارن که این همش از لحاظ پوهنتونی، از لحاظ نظم و دیسپلین پوهنتونی این بازپرس می شه و ما باید از نگذاریم دشمنای افغانستان، دشمنای خارجی افغانستان به هیچ وجه عزت تحصیلات عالی و عزت پوهنتونا را در افغانستان دیده نمیتونن. اونا دیده نمیتونن که حدود 250 هزار محصل در داخل افغانستان درس بخونه، بیشتر از 10 هزار محصل در خارج از کشور محصول مصروف ادامه تحصیل باشه. د کابل پوهنتون ساتونکو پولیس وای د لوړ زده کړو وزارت امر ورته کړی چې پوهنتون ته خبري اعلان او کمرې پرې نګدي او دا کار د لامل ګرځیدلی چې د معترضو استادانو او محصلانو غږ خلکو ته ونه رسیږي. او باید چې په دغه کنفرانس کې تر ډیره د خپلو کړو د سپیناوي په تړاو خبرې کولې، د ځینو استادانو د اعتراض لامل د سره د هغوی شخصي ستونزې ګڼي. خو د استادانو د ګوښه کولو له مسلې د غلط تعبیر اخیستلو ټکی یې په داسې حال کې مطرح کړ چې نوموړي خپله اعتصاب کوونکو محصلانو ته اعلان کړی و چې غوښتنې یې منل شوي دي. 15,000 غاصبانو په افغانستان کې 1.2 میلیونه جریبه ځمکه غصب کړې ده. ولسی جرګوایي په هیواد کې د 355 جوړو شو خارګوټو له ډلې یوازې 490 هغه قانوني دي او پاتې نور ټول په غیر قانوني توګه جوړ شوي دي. د ولسی جرګې د حکومت پر کړنو د څار کمیسیون وایي د خپلو څېړنو په پای کې به د ټولو هغو زورواکانو نمونه افشا کړي چې د ځمکو په غصب کې ښکېل دي. په افغانستان کې د شخصي او دولتي ځمکو غصب او د غیر قانوني ښارګوټو د جوړولو چارې اوس هم په چټکتیا سره روانې دي. د ولسي جرګې د حکومت پر کړنو د څار کمیسیون موندنې ښیي چې په 13 کلونو کې په افغانستان کې په میلیونونو جریبه ځمکه د یو شمېر لوړ پوړو دولتي چارواکو او سیمه ییزو زورواکانو لخوا غصب شوې ده. د دغه کمیسیون غړي وایي د دوی د شپږ میاشتنیو څېړنو له مخې په افغانستان کې 1.2 میلیون جریبه ځمکه د 15,000 کسان لخوا غصب شوې او له 355 جوړو شوو ښارګوټو څخه یوازې 490 هغه یې قانوني جواز لري.
یو اشار یه دو او و میلیون جریب از مکه غصب شوی ده پینزل نظر او آتس او یو دش کسان پوسته بانده دریس او پینزه پنزو شهرکو نجور شوی دی چه چلور نوی غیر کنونی دی باقی مانده طول غیر کنونی دی تحت نامی ایجاد شهرکای رهایشی بیشتر از 1,279,000 و 700 جریب زمین را به شکل بیرحمانه غصب و در حیطه کنترل خیش در آوردن که متاسفانه حکومت در استعداد آن گام های عملی را نتوانسته بردارد بلکه عوامل حکومت یا در این روند شریک هستند و یا به اساس رابطه ها از پیگیری آن کوتاهی نمودند. د ولسی جرګه د ځانګړي کمیسون پر حکومت توګه لګوي چې ولسمشری ماڼۍ ورسره په دې تړاو له مرستې انکار کړی او د ولسمشر او مرستیالانو لخوا د ویشل شوو ځمکو لیستې دوی ته نه دی سپارلی. په ورته وخت کې یو شمېر وکیلانو غوښتنه وکړه چې یاد کمیسون باید د ټولو هغو زورواکانو نمونه افشا کړي چې د ځمکو په غصب کې لاس لري. سیدی یاد مجاهدینو با مشرانوی یا با دیدی که چارواکی دیدی حکومت چارواکی بی که چارواکی منمونه وقلی که دی مجاهدینو نمایندگانیم منگ جهاد دی غصب دی پاره ندکلی بری ما واضح کنین که چقدر مثلا چند شهرک توسط کی غیر قانونی ساخته شده شخص نامش نام پدرش وظیفش و زور و مقامش پیشنهاد کرده که دو ماه مطابق اصول وظایف داخلی پیشنهاد میکنه که تمدید خواست شما مشخص معلوم است که این تفکیک شود باید اعلان شود اعلان نشود ما و شما چی به اکثریت دو ماه تمدید شد در دمخکی کابل خروالی هم یو شمیر دولتی چارواکی د ځمکو پر غصب او د غیر قانونی خرګوټو په جوړولو تورن کړي خو ویل کیږي چې لا هم د غو کسانو دوسیه نه دی پډاګه شوی په بګرام کې د وی بهرنۍ الوتکه د سقوط تر شا هیڅ وسله والی ډلې لاس نه درلود د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي څېړنې ښیي چې د الوتکه په نورمال ډول الوتنه کړې خو له الوتنې وروسته تخنیکي ستونزه ورته پیدا شوې او سقوط کړی دی د ترانسپورت وزارت وایي د دې الوتکې له تورې ډبې ترلاسه شوې معلومات لا هم بشپړ نه دي او وروستۍ پایلې به یې په ډاګه شي د وریمیاشتې په نهمه نیټه په بګرام هوایي ډګر کې د رالویدلې امریکایي الوتکې د سقوط په تړاو د پیل شوو څېړنو ځینې ټکي په ډاګه شوي دي دغه الوتکه له بګرام څخه دوبۍ ته د الوتنې په حال کې وه چې راپرېوته او په هماغه مهال یې وسله والو طالبانو د راغورځولو مسؤلیت پر غاړه واخیست ویل کیږي چې په دغه الوتکه کې وسلې او پوځي تجهیزات پر وو او له افغانستانه دوبۍ ته انتقالېدل خو د انتقال په تړاو یې ډېر څه نه دي ویل شوي د ترانسپورت وزارت د څېړنو پلاوی وایي د دوی موندنې ښیي چې د غلوتکې له الوتو وړاندې هیڅ راستونزه نه درلوده او په اغلب ګمان د زیات بار له امله راغورځېدلی ده اما اعضای تیم د خود بګرام موجود است که اونا متخصصین همین مواد انفجاری هستن و بام و چیزا اونا آمدن ما خود ما در صحنه بودیم اونا ای را تفتیش کردن و گفتن هیچ آثار از این است که از زمین زده شده باشه یعنی طیاره توسط چیز زده نشده و که سقوط هم کده همون نقایص داخل طیاره بوده د ترانسپورت وزارت وایي له امریکایي تخنیکي ټیم سره په ګډه څېړنې کړې او تر دې دمه یې کومه نښه نه ده موندلې چې د دغه پیښې تر شا د وسلوالو فعالیت په ډاګه کړي د ترانسپورت وزارت وایي د دغه الوتکې د تور بکس څخه ترلاسه شوي معلومات لا هم بشپړ نه دي او وروستۍ پایله به وروسته په ډاګه کړي نهایي دا پایله نه ده نهایي نتیجه نه ده دغه لومړني نتایج ول په دې خاطر چې د تاسو ته بهتره معلومه چې هغه ملکی برخی که ول یو شی زموږ لاس امکانات یا انسپکټر متاسفانه چې په دې برخه کې موږ نه درلودلو چې یعنی هغه انسپکټ وکي یا بررسي وکي یا نظارت به وکي یا څېړنه وکي بلې په دې اړه چې د نظامي میدان کې دا پېښه شوې وله په دې خاطر هغه ابتدایي پایلې ده د دې ښیي په دې خاطر چې دا طیاره ډېر جزئیات ته نه ځو مخکې له د پرواز نه کامل نارمله وه یعنی انجنونه نارمل ول دا طیاره د چک شوی ول دغه په اساس باندې دا ټاور د فعالیت د پرواز اجازه ورته ورکړله وخت چې د تقریبا په حدود 1500 فیټه د ځمکې نه پورته شوله لخپلې هادي وضعیت نه طیاره راووتله او دا طیاره ول ویدله که څه هم چارواکي وایي چې د خپل څېړنو تر بشپړېدو وروسته به دغه پیښې د څرنګوالي ټولې پایلې په ډاګه کړي خو لا هم پوښتنې شته چې امریکایي پوځیانو به دغه وسلې د کومې موخې لپاره بهر ته انتقالولې زرګونه تنه پاکستانی جنګیالي افغانستان ته د جګړې د دوام په هدف راغلي دي
دا کورنی چار وزارت وای دغه جنگیلی د هیواد په یوشمیر ولایتونو کې فعال دي او په دې لټه کې دي چې د راتلونکو ټول ټاکنو د بهیر پر وړاندې خنډونه جوړ کړي. په ورته وخت کې د ملي شورا یوشمیر غړي هیواد ته د بهرنیو جنگیلو راتګ د افغان جګړې لپاره د پاکستان نوې تګلاره او دغلته د ممکنه ستونزو د ډېرېدو لامل بولي. د میدان وردګ ولایت په ګډون کابل ته د ورڅېرمه ولایتونو چارواکي وایي سلګونه تنه پاکستانی جنگیلی افغانستان ته راوختي او په دغو ولایتونو کې منظم شوي دي. د وردګ والي د یکشنبې په ورځ کابل نیوز ته وویل چې په درې ولسوالیو کې شاوخوا 200 پاکستانی پوځیان د جنگیلی په جامو کې ځای پر ځای شوي دي. د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت هم مني چې زرګونه تنه جنگیلی په دې وروستیو کې له پاکستان نه راوختي او په افغانستان کې د جګړې د دوام او راتلونکو ټاکنو د مخنیوي په هدف هلې ځلې پیل کړي دي. اطلاعات مو نشان میده کې متاسفانه به هزارها تن از اعضای تحریک طالبان پاکستانی در تبانی با طالبای افغانی بیشترین تلاش به خرج میتن که وضعیت افغانستان به خصوص روند تکمیل روند پروسه انتقال امنیت در افغانستان خلال بکنن. یگانه تلاش نمی است اول نگذارن که پروسه عملی شود، دوم مانع انتخابات شود در افغانستان. د افغانستان امنیتی اداره په دې باور دی چې په پاکستان کې میشت حقانی شبکې کوټه شورا او یو شمیر نورو وسلوالو ډلو د افغان جګړې لپاره خپل تکتیکونه بدل کړي دي. د افغانستان له شماله هم داسې رپورټونه دي چې وسلوال طالبان د پاکستان په مرسته په دې لټه کې دي څو دغلته هم خپل نفوذ زیات کړي او له دغه ځایه منځنۍ اسیا تر خپل اغېز لاندې راولي. د ولسي جرګې غړي ویره ښیي چې ممکن دغه وسلوال په راتلونکي کې نور هم پیاوړي شي. که واقعا هم حکومت غواړي چې خپلې ریشې قوي شي نو باید د امنیتي کمربند میدان د ولایت نه وباسي، او که نه دا به د افغانستان د ملت لپاره بلخصوص د مرکزي حکومت لپاره یوه لویه ستونزه وي. واقعا هم چې هلته څه خارجي دښمنان د افغانستان د امنیت دښمنان راغلي دي او دوی ځای په ځای شوي دي. سرحد دوی په مخه باندې خلاص ده، کوم سرحد چې د موږ ازرې ولسوالۍ نه 14 کیلومتره سرحد ده، اتایوغوی کولی شي خپل مهمات خپل ټولې وسلې له اغلار نه انتقال کړي راوړي. هغه سرحد دوی په مخ باندې خلاص ده او یوغوی ډېر خپل اکمالات دغه وخت کې شاید لدنه نور موضوع خرابه شي. د افغانستان پر شمال او لویدیځو څنډو سربیره له ختیځې سیمې کونړ او نورستان ولایتونو هم وخت ناوخته د پاکستانی جنگیلی د راوختو خبرونه ورکول کیږي، خو دغلته میشتو بهرنۍ ځواکونو یې پر وړاندې هیڅ راز اقدام نه دی کړی. بیا هم خراغلاست، د اټومي انرژي نړیواله اداره د ایران د محکومیت پریکړه ځنډوي. په ویانا کې د دې ادارې غړو هیوادونو د دوشنبې په ورځ د ایران په اړه د بندو دروازو تر شا خبرې وکړې، خو ښایي خپل پریکړه د ایران تر ټاکنو پورې وځنډوي. د دې ادارې وروستی راپور ښیي چې تهران له نړیوالو بندیزونو او غوښتنو سره سره د یورانیمو د بډاینې پروژه جاري ساتلې ده. د اټومي انرژي په نړیواله اداره کې د 15 غړو هیوادونو استازو د دوشنبې په ورځ د ایران په اړه د پټو دروازو تر شا خبرې اترې پیل کړې. د یادې ادارې مشر یوکیو امان وایي چې د ایران په اړه د دوی اندېښنې لا هم پر ځای دي، خو د دې هیواد د محکومیت په اړه به خپله پرېکړه د ایران تر ټاکنو ودنډوي. استازي د هغه راپور په جزئیاتو خبرې کوي چې ویل کېږي ایران د نړیوالو بندیزونو او غوښتنو سره سره د یورانیم د بډاینې پروژه جاري ساتلې ده. د دې سازمان په نوي راپور کې راغلي چې ایران په نتنز اټومي بټۍ کې 290 سانترفیجونه نصب کړي، داسې حال کې چې دغلته مخکې یوازې 180 سانترفیجونه نصب شوي وو. په راپور کې یو ځل بیا اندېښنه څرګنده شوې چې واقعي ایران د پوځي موخو لپاره اټومي پروګرام مخکې وړي، هغه ادعا چې ایران تل رد کړې ده. ټاکل شوې چې یاده اداره به خپله وروستۍ پرېکړه او د راپور جزئیات ملګرو ملتونو او 5 جمعیو هیوادونو ته هم وسپاري. په چین کې د اور لګېدو له کبله لږ تر لږه 112 کسان مړه شوي دي. د چینایي رسنیو د راپور له مخې اور د جیلیان ولایت د مرغانو د پروسس فابریکه کې لګیدلی دی. د لومړنیو راپورونو له مخې اور لګیدنه د برېښنا د شارټې له کبله رامنځته شوې چې بیا وروسته درې چاودنې هم شوې دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې په دې فابریکه کې تر زرو ډیرو کسانو کار کوه چې سلګونه تنه پکې په تیښته بریالي شوي دي. هاخوا پولیس وایي چې د پیښې په اړه یې څېړنې پیل کړې دي.
د فلسطین د خپلواکۍ ادارې لپاره نوی لومړی وزیر وټاکل شو. د ژبپوهنې پروفیسر رامي حمدالله د ولسمشر محمود عباس لخوا ټاکل شوی او تمه ده چې ډېر ژر به نوې کابینه جوړه کړي. په غزه کې واکمنې حماس ډلې د نوموړې ټاکنه غندلې او ویلي دي چې هېڅکله به نوموړی د لومړي وزیر په توګه ونه مني، خو امریکا د نوموړي له ټاکل کېدو هرکلی کړی او تمه یې څرګنده کړې چې په سیمه کې به د سولې لپاره هڅې وکړي. ورستای خبر دا چې خلیج هیوادونه په سوریه کې د حزب الله ډلې د فعالیتونو مخه نیسي. د بحرین د بهرنیو چارو وزیر د غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو له ناستې وروسته اعلان وکړ چې دوی په سوریه کې د ایران او حزب الله لاسوهنې نشي زغملی. ریپورټونه وایي د ایران په ملاتړ اوس مهال په سوریه کې د حزب الله 4000 جنګیالي د اسد رژیم په پلویتوب د مخالفو جنګیالیو پر وړاندې جنګیږي. درنول دن کو زموږ خبری سرویس په همدې ځای پاتوره سي. تاسو د کابل نیوز د نورو خبرونو لیدو ته را بولم. تر بیا مو علامه شه.